السلام علیکم ګرانو دوستانو نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم سې خاص کر زه به تاسو ته دغه د افغانستان او د استرالیا سکوم د درې شر اوریزو لوبو سیریز ترسره کیدونکی ده د دغه سیریز په هکله باندې یو نوی خبر ما ترلاسه کړی ده سې تاسو سره به یې شریک کړم او بل به زه تاسو ته د افغانستان رشید خان په هکله باندې مې یو خبر درکړم سې ګجرات ټیم رشید خان وایس کیپټن ټاکلی ده او دې نه علاوه به زه تاسو ته د نجیب زدران په هکله باندې مې یو خبر بردار کما او دغه آی پی ایل کې سنن دوه لوبې ترسره سولې د دغه لوبو په هکله به هم زه تاسو ته ووایم مهم معلومات درسره شریکوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ نو راځم اول زه تاسو ته ووایم سې نن په آی پی ایل کې دوه ډېرې زبردسته لوبې ترسره سولې د غرمې ټایم کې سه کومه لوبه ترسره سوله دغه د ممبئی انډین ټیم سه کوم د هغوی ډیلي کیپیټل سره لوبه ترسره کړله سې په دغه لوبه کې ممبئی او سلو اته اویا رنزه ټارګېټ ډیلي کیپیټل ته ورکړی و ډیلي کیپیټل بیا وکولی سې دغه ټارګېټ پوره کړي نولسم اور کې دغه یو سلو اته اویا رنزه ټارګېټ سه کوم ورکړی او دغه یې پوره کړی ده په څلور وکټو باندې ډیلي ټیم دغه لوبه ګټلې ده ماښام ټایم کې سکومه لوبه ترسره سوله ډېره زبردسته لوبه ترسره سوله رویل چیلنجر بنګلور ټیم د پنجاب ټیم سره لوبه وله اول بیټنګ لور چیلنجر بنګلور ترسره که 206 رنزه ټارګېټ پنجاب ته ورکړی او پنجاب بیا ډېر په اسانۍ سره دغه ټارګېټ پوره کړی ده پنجاب ټیم بیا نولسم اور کې دغه ټارګېټ پوره که 15 لوبغاړي اوټ سول او سبا ته به زه تاسو ته ووایم سې په آی پی ایل کې یوه ډېره زبردسته لوبه ترسره کیدونکې ده دغه لوبه ماښام ټایم کې 6:30 بجې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي ګجرات ټیم سې کوم د کوم کې سې د افغانستان رشید خان او رحمان الله ګوربز او نور احمد مخې ستل سوي دي دوی به د پونې ټیم سره که خیری لوبېږي سبا ته صرف یوه لوبه ترسره کیدونکې ده او په دغه لوبه کې به زه تاسو ته ووایم سې نن دغه ګوربز باندې ډېر زیات پریکټیسونه وکړه دغه ګجرات ټیم سې کوم د ګوربز باندې د کیپینګ پریکټیس سه مربانه کړه دا او د بیټنګ پریکټیس مربانه کړه دا امکان لري سه سبانه لوبه کې رشید خان او رحمان الله ګوربز دواړه د ګجرات ټیم لپاره ولوبېږي او بل خبر به زه تاسو وایم سه دغه ګجرات ټیم سه کوم د دغه خو کیپټان هرډیک پانډیا د خو وایس کیپټان به رشید خان کړه دا نو دلته خو دغه خبره واضحه سوله سه رشید خان به دغه ټولو لوبه کې د ګجرات ټیم لپاره که خیری لوبه ترسره کړي د نه علاوه به زه تاسو ته د نجیب زدران په هکله باندې مې یو خبر درکړم سې هغه ډاکه پرې میلک کې نجیب زدران اولنۍ دوه لوبه کې ده ته چانس ورکړی و خو دومره خاص ونه ځلېده بیا هغه نن سې کومه لوبه ترسره سوله په دغه کې نجیب زدران ته موقع نه وه ورکړې یعنی نجیب زدران یې هغه لوبډلې نه باسری ده د ده په ځای باندې یو بل د هندوستان لوبغاړي ته یې چانس ورکړی ده ځکه نجیب زدران اولنۍ لوبه کې هم ښه ونه ځلېده او دویمه لوبه کې هم صرف د دیارلس رنزه کړي ول نو نن دغه امبانی لمیټډ په نوم باندې سې کوم ټیم د دوی دغه لوبه هم بایللې ده نجیب زدران خو یې نه وه لوبولی خو دوی دغه لوبه بایللې ده هغه بل ټیم 291 رنزه ټارګېټ ورکړی و دوی به 288 پورې دغه رنزونه رسولی دي او ټول اورونه بیا ختم سوي دي هغه بل ټیم نه دغه لوبه وګټله خو دغه لوبه کې نجیب زدران ته چانس نه ورکړی او د نه علاوه به زه تاسو دغه د افغانستان او د استرالیا سکوم راتلونکی سیریز ترسره کیدونکې ده په دغه کې درې شر اوریزې لوبې افغانستان کرکټ بورډ سکوم خبر ورکړی ده افغانستان به استرالیا سره درې شر اوریزې لوبې ترسره کړي او د افغانستان کرکټ بورډ بیا غواړي سې دغه لوبې په هندوستان کې ترسره سي زه به تاسو ته ووایم سې د افغانستان کرکټ بورډ هندوستان کرکټ بورډ سره خبرې روانې کړې دي او غواړي دغه درې شر اوریزې لوبې په هندوستان کې ترسره کړي ځکه د استرالیا زیاتره لوبغاړي په آی پی ایل کې لوبېږي او آی پی ایل سي څنګه ختم سي یعنی آی پی ایل 22 د کشلم مای باندې ختميږي نو سي څنګه آی پی ایل ختم سي افغانستان کرکټ بورډ غواړي چې د استرالیا لوبغاړي به تیار په عمل ته هندوستان کې او موږ سره به درې شر اوریزې لوبې ترسره کړي بیا به جون میاشت کې ګوره استرالیا سره بیا وخت نسته د وم جون باندې استرالیا بیا سریلانکا سره په سریلانکا کې هم لوبېږي نو افغانستان کرکټ بورډ خو دغه کوشش روان کړی ده چې دغه استرالیا سره سي درې شر اوریزې لوبې ترسره کړي کې دي دغه په هندوستان کې ترسره کی نو ګورو په دغه کې افغانستان کرکټ بورډ څومره کامیاب کیږي دغه به خیر وخت سره ثابت سي نو هم دغه سي تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای سي.